د اشرف غني نوم چا د ولسمشرانو له لیست څخه لرې کړی دی. لامل یې څه دی او ولې؟ بلخوا د بخښنې نړیوال سازمان څه ویلي دي؟ دا دوه ډېر زیات مهم خبرونه کولی شئ په همدې ویډیو کې وګورئ او د سوله افغان یوټیوب چینل هم درسره د نورو ویډیوګانو لپاره سبسکرایب کړئ. لومړی دا مهم خبر چې ملګرو ملتونو په رسمي توګه د محمد اشرف غني نوم د ولسمشرانو له لیست څخه لرې کړی دی. د ملګرو ملتونو ادارې دا پریکړه تازه کړې ده او ورسره جوخت یې د لومړۍ میرمنې په توګه د رولا غني نوم هم لرې کړی دی. د ملګرو ملتونو نړیوالې ادارې همداراز د بهرنیو چارو د وزیر په توګه د حنیف اتمر نوم هم له خپل لیست څخه لرې کړی دی، خو په دغه اداره کې د افغانستان د دایمي استازولۍ په اړه هیڅ راز اقدام یې نه دی کړی. دا اقدام وروسته تر هغه کېږي چې په وروستیو کې په ملګرو ملتونو کې د افغانستان پر دایمي استازولۍ ناندرۍ رامنځته شوي، خو تر دې دمه نصیر احمد فایق د افغانستان استازیتوب کوي. د هم مهم خبر هم دا دی چې د بخښنې نړیوالې ادارې د افغان شتمنیو په اړه د بایدن پریکړه غندلې ده. دغه ادارې په یوه رسمي خپره کړې اعلامیه کې ویلي دي چې د بایدن د ادارې دا پریکړه غیر منطقي او غیر عادلانه ده. د بخښنې نړیوالې ادارې ویلي دي د سپټمبر د 11مې پیښه یو بشر ضد جنایت و، خو په دې جنایت کې هیڅ افغان لاس نه درلوده. سرچینه وایي د یادو پیښو د قربانیانو لپاره باید عدالت تامین شي، خو د اصلي مسؤلینو یې د غرامت واخیستل شي، په داسې حال کې چې دا د ملکي او بېوزله افغانانو شتمنۍ ده. یاده اداره پر امریکا غږ کوي چې له داسې یوې بې منطقه او غیر عادلانه پریکړې په شا شي او په داسې سختو شرایطو کې د افغانانو شتمنۍ بیرته دوی ته ور وګرځوي. د بخښنې نړیوالې ادارې د بشري حقونو له فعالو نړیوالو ادارو هم غوښتي دي چې د افغانانو له حقونو دفاع وکړي. د سوله افغان یوټیوب چینل د دې ویډیو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې دا ویډیو مو هم تر اخره ولیده. زموږ د چینل نورې ویډیوګانې مه هیروئ، همدارنګه پخوانۍ ویډیوګانې مو هم یو ځل تر اخره وګورئ او لایک یې کړئ. تر بیا بلې ویډیو مو د خدای په امان ښه وخت ولرئ.